I want to buy a book. I want to buy a book. زه غواړم یو کتاب واخلم. I want to purchase a book. I want to purchase a book. زه غواړم یو کتاب واخلم. د دواړو معنا یو شان ده، یو رقم معنا ده، ځکه چې purchase او buy دواړه یو معنا ورکوي، یعنی اخیستل، یو څیز اخیستلو ته purchase هم ویل شي او buy ته هم ویلی شي. I want to buy some fruits. I want to buy some fruits. زه غواړم لږه میوه واخلم. Some fruits لږه میوه. I want to purchase some fruits. I want to purchase some fruits. دا همدا معنا ورکوي چې زه غواړم لږه میوه واخلم. لکه څنګه چې ما مخکې ویلي purchase او buy دواړه یو معنا ورکوي چې هغه دی اخیستل. اوس دلته موږ د purchase او buy دویم حالت هم وایو. I will buy shoes. I will buy shoes. زه به بوټان واخلم. I will buy shoes. زه به بوټان واخلم. او چې دویم حالت کې وایو I bought shoes. I bought shoes. ما بوټان واخستل، یعنی ما بوټان اغستی، تیر وخت خبره ده. د buy دویم حالت bought دی. I will purchase shoes. I will purchase shoes. زه به بوټان واخلم، هماغه معنا ده. او چې کله past یعنی تیر وخت کې وایو I purchased shoes. I purchased shoes. ما بوټان واخستل. اوس تاسو کولی شئ چې buy او purchase په جملو کې کار کوي، په مختلفو جملو کې په هر یک تاسو کولی شئ ولیکئ.